نو ان شاء الله ما مخ کی خبر کړه وا مخ کی جمعه باندې د رمضان المبارک د شفاعت خبر ویا چټول تا چاته یا چی आवाज وکي چاته یا دی ټول تا یاد دی ماشاء الله او کنه ازنه چې زه بیان کوم تاسو غالبا خدا الحمدللہ دا تحدیث بے نعمت ہے او چار سر رابطہ ہوئے مولی صاحب تے چھ کل دا حضور پاک دا نم والے نو دے خلق دے محبت پتہ او لگی گی وہی منگا دیر تقاریر اورو بیانات اورو خوی دا سی دا حضور پاک علیہ السلام نم مبارک چھ راشی نو دا سی جذبے سر آواز نمیلاوے گی زد طول علماء دخپو خور امخان پا علماء رد نکم گورے خدا سمر مرگری جناس تی دوی کچھ جذبوی نو خوند کئی دا خو جذبه ستاسو د زما خو نه ده. نو عزیزانو ما مخکې جمعه باندې د رمضان المبارک د شفاعت خبره وکړه. الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامه. د دې حدیث په یو ټکړه باندې مې بیان وکړو خو د حدیث حق مې نه دی ادا کړی. د حدیث د تشریح حق میں نہ دے ادا کرے زمانہ چیز بس علم ہو سا تحقیق بوی خو بہرحال نن جمعہ بانی ما سمر آیتون چی تلاوت کرل دے طول تعلق دے قرآن عظیم الشان سر دے طولو الحمدللہ او نن پدے بانی تا مستقل خبر کو منگو تاسی دے داسی کتاب لستون کیو عزیزانو یاد ساتی زنو ما زما بس خبروی زما بس ویناوی زما بس تشریحوی زما بس تقریروی اکابر فرمائی حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک می فرمائی لی دی چدری شیانوتا سلور شیانوتا کتو کی ثواب دے محبوب استاد شان نہ قربان شما محبوب می فرمائی د کعبی مختکتو کی ثواب دے ٹھول و الحمدللہ یا اللہ من کعبی تبوزا یا اللہ من د کعبی مبارکی پا توافن باندی خیستکا یا اللہ من تا د کعبی مبارکی دیدار را نصیب کا یا اللہ منگتا د کعبی مبارک شرف را نصیب کا یا اللہ منگتا د کعبی مبارک محبت را نصیب کا محبوب می فرمائی دویم د مور او پلار مختکتو کی ثواب دے ٹھول و الحمدللہ بیا می محبوب فرمائی دریم می د قرآن کریم مختکتو کی ثواب دے ٹھول و الحمدللہ حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں پجڑاش ورتوی فداک ابی و امی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زما دی پر رب ذل جلال قسم وی زما دزڑ یو مسئلہ دا زما دزڑ یو فتوہ دا چه د کعبی شریفی نزید با ستا پا مخکتو کی ثواب وی محبوب مبارک می تبسم کو ورتو اے جابر اللہ دی پتا و رحمیگی سچتا اول دا رشتیا دی بیا جذب کراغی د من انتہا لالالا کل کل د عاشق د من انتہا کی گنا کل عاشق پا داسی سمندر کی غوپا اوخی داسی دریاب کی غوپا شی او یاد ساتی د عشق داسی سمندر دے چیو عاشق د خپلی معشوقی د انتہا کڑی ندا چیز ما د معشوقی د محبت دمر انتہا دا دا چام ندا کڑی دکھ خواب در رحمان بابا د عشق پا سمندر کی غوپا اوالا دزن آواز اکڑلو زلیخا یوسف لیدلے او پخواب زلیخا
یوسف لیدل په خواب ما په ویخه دی لیدل په خواب نه دی. عزیزانو دا مې د عبدالرحمن بابا د عشق انتها ده. که زلیخا ټوپونه وخی د یوسف په ذات باندې مال قربانی، نو عبدالرحمن بابا وی ما پټول هر څه قربان کړی دی، ما په هر څه قربان کړی. سچې دي دا هر څه. کله وای یو عاشق وای ځان درنه لګې کم، که چشمان درنه لګې کم، دا زه یوازې بس یم، که جهان درنه لګې کم. تما د محبوب علیہ الصلات والسلام عاشق وای محبوبانه ارس. نو جابر رضی اللہ عنہ د سمندر د عشق مینس تکی وتو ورتوی اے د اللہ حبیبا، اے د اللہ حبیبا، زما د سړیو ارزو تمنا دا چستا مخ تکتو کی، زما د زړه فتوا دادا چې د قران کریم نمزه ثواب دے. عزیزانو جابر رضی اللہ تعالی عنہ زوی توی ورتوی اے عبداللہ، اے عبداللہ، وو را تا تا زسمر گرانی ما، ورتوی پلا رڈیر سے ترا تگرانی، ورتوی اے بچی اسمر در تگرانی ما، ورتوی ڈیر سے ترا تگرانی، ورتوی اے بچوڑیا سمر در تگرانی ما، وی اے بابا جان ڈیر سے ترا تکرانی، ورتوی امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ بیا وی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ دی منگو تاسل دیدار دا مصطفیٰ را نصیب کی. قسم پخنے چچا جانان لی دلئی باغی خلبان دے بل خبر رات لل اغه تا خود نو ور گئے. اللہ دی منگو تا ستا د محبوب د زلفانو دی دن را نصیب کی. د محبوب علیہ الصلات والسلام چہرے انور چ چالی دلی باغ خلبان بل سب ناراضی. اللہ دی منگ لدیدار را نصیب کی. من انتہائی کمزور یو، حضور علیہ الصلات والسلام د ذات اقدس با برکت نا قربان شم، صدقہ شم، لگے شم، بچی می ہم، زان می ہم، بی بی او اولاد، ہر سو جہان ہم محبوب علیہ الصلات والسلام نہ لگیشا. دانن چمنگا اگر روجا نیسی چ محبوب می فرمائی، من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی. دامی دا آقا برکت تے زما دا محبوب قول لے، چاچ روجا دا ایمان، چاچ روجا پا خالص نیت دا اللہ دا رضا دا پارا انی ولا گناہون اللہ معاف کی. دامی دا محبوب برکت تے زما دا محبوب برکت دا دے سابقہ امم روجا نی ولا روجا پا روجا ثواب، روپی پا روپی ثواب، صدقہ پا صدقہ ثواب. زما د محبوب برکت دادے، زما د محبوب شان دادے، زما د محبوب د امتی روجا د نور امتونو د یو لاکھ روجو برابر ثواب ملاوے گی. دا زما د محبوب برکت تے زما د محبوب علیہ الصلات والسلام د برکت منگا نن الحمدللہ. ما بیگا دا خبر اکڑا التا منگ شاہی مسلمانانیو، منگ شاہی مسلمانانیو، پشتر پش مسلمانانیو، نکا مسلمان، پلار مسلمان، غر نکا مسلمان، تر نکا مسلمان، سمر چیزی سلسلہ منگ تا یاد نشی چیز منگ پا نسل کی، منگ چیز چا پا نسل کیو، آگی کے بسوک یہودی وی، آگی کے بسوک نصرانی وی، آگی کے بسوک اندو وی، نا نا نا، منگ ٹول ویو الحمدللہ، منگ ٹول الحمدللہ مسلمانان را روانیو، منگ شاہی و الحمدللہ. دا د خدای لاک لاک شکر ندی او دا برکت می د محبوب علیہ الصلات والسلام دی. قران عظیم الشان ماول چ اسنه تاسو نه خبر بیا بل طرف ته لاړ نشه. جابر رضی اللہ عنہ زوی ته وی بچیا زمر در تکرانم، آقا راغه، مولا راغه، محبوب راغه، د دو کون سردار راغه، تشریف آوری کئ، اے بچیا زدر تدیر گرانم، او کا کائی نامدار د تڑیر گران دے. عبداللہ رضی اللہ تعالی نو خور تلاس کڑلو، د خور نے یو زررا اوچ تکڑلا، ورتو اے پلارا دا زررا د
د دې ټول جهان د غرونو برابر دا ورته وې بچی نانا نا دا ذره خود اسم برابر نه دا ورته وې پلارا ستا زما د محبوب په محبت کې ستا محبت زما په زړه کې ذره دا او د محبوب علی سلام محبت دا ټول جهان دی عزیزانو چې د چا پلار بہادر وی زوی تی اللہ بہادر پیدا کئی ورتوی اے بچیا بیم خطا شلے اے بچیا بیم خطا شلے ذرہ خوڑے ردا ما دا ذری نم لان دی اگنا ما دا ذری نم لان دی اگنا دا نبی علیہ السلام و سلام محبت با انشاءاللہ پار سے باندی مقدم کو خواہ زکا خواب در رحمان بابا می فرمائی خدای مگنا بے شک چ بند دے خدای مگنا بے شک چ بند دے نور کل وال صفاتی پر اختیار رب نہ دے خالق نہ دے لیکن در رب العالمین نلان دے و تمام کائنات کی زما د محبوب شان تے یو شانم نرسیگی